جوړې بدې شاړې کړم ښایسته بادې. د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت په تیره اونۍ کې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو له عالی کمشنر ښاغلي برهام صالح سره د 1415 لمریز کال د سرطان میاشتې په 18مه نیټه په خپل کاري دفتر کې ولیدل. په دې لیدنه کې د افغان کډوالو پر وضعیت له راستنېدونکو کډوالو سره پر بشري او پراختیایي مرستو او له عامو افغانانو سره د ملګرو ملتونو د راتلونکو همکاریو په اړه خبرې وشوې. محترم ملا صاحب له افغان کډوالو سره د ملګرو ملتونو د بشري مرستو مننه وکړه او ټینګار یې وکړ چې دغه مرستې د پراختیایي برخو ته ځانګړې شي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال په خبره په دې سره به راستنېدونکو کډوالو او په کور دننه بې ځایه شوو افغانانو ته د ژوند په مهمو برخو لکه سرپناه، زده کړو، برېښنا، پاکو اوبو، کارموندنې او نور برخو کې اسانتیاوې رامنځته شي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالی کمشنر هم په پراختیایي برخو کې د افغانستان اسلامي امارت ترسره شوې هڅې وستایلې او ډاډ یې څرګند کړ چې دوی به پوره هڅه وکړي څو د افغانستان لپاره د نړیوالې ټولنې لا زیاتې مرستې راجلب او افغانانو ته مهم خدمات وړاندې کړي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د سرطان میاشتې په 18مه نیټه د جبل سراج سیمنټو د 2 لویې تولیدي فابریکې د جوړېدو چارو پرانیسته وکړه. محترم ملا صاحب دغه فابریکه د کارموندنې، د صادراتو زیاتوالي او د هیواد د صنعتي پرمختګ او اقتصادي خپلواکۍ په برخه کې مهمه وبلله. محترم ملا عبدالغني برادر اخوند وویل چې افغانستان د صنعتي ودې لپاره پراخ امکانات لري او سیمنټ یو له هغو موادو دي چې د زیربنایي پروژو د رغونې او تطبیق په برخه کې اساسي رول لري. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال زیاته کړه اوس مهال په هیواد کې امنیت ټینګ شوی، د فساد کچه په بېساري ډول راټیټه شوې، اداري چارې اسانه شوې او د پانګونې لپاره مناسب او ډاډمن چاپیریال رامنځته شوی دی. محترم ملا صاحب د هیواد د اقتصادي ودې لپاره د طبیعي منابعو پر سم مدیریت او د حکومت ترڅنګ د خصوصي سکتور او ولس پر ګډو هڅو هم ټینګار وکړ. د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت تر چتر لاندې د پانګونې بین الوزارتي کمیټې په نوبتي غونډه کې چې د سرطان میاشتې په 14مه نیټه په مرمرینه ماڼۍ کې جوړه شوې وه، د کابل ښار په لومړۍ ناحیه کې د مالیې وزارت پر ځمکه د 2 سوداګریزو مارکیټونو د جوړولو طرحې له هر اړخیزې ارزونې وروسته د تایید وړ وبلل شوې.